بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تو منافقون الهوا طول الدنيا ولا سلام منظور كاي وعليكم السلام يوتيوب زبر بار يا دوما ملګرو دام د سر سبسکرایب کیا لذينا بزو مخکی او شیر دوما په جون جون باندې نه پرد دمان کیږي کله مړ شو مصیبت باندې بیا کیږي واه او مینا پرېدا که خپل سره مور لور کی ډیر ښه مینا پرېدا که خپل سره مور لور کی دا بازه بازه خلک مود سره نه خپلېږي دا بازه بازه خلک مود سره نه خپلېږي واه واه او په یو غزل پکې وای او خپل ولای او په دوستۍ کې مغل کیږي واه بیا بجاړي رورولے کی مغل کیگا یا بجاڑے رورولے کی مغل کیگا استادانو تا پلار پا نظر گورا دیر خواہ استادانو تا پلار پا نظر گورا سی ذکر شاگردے کی مغل کیگا بیا بجاڑے رورولے کی مغل کیگا بیا بجاڑے رورولے کی مغل کیگا تم تنخواہ دا معشومانو پسر اخلی تم تنخواہ دا معشومانو پسر اخلی ڈیوٹی وکڑا استاذہ کی مغل کیگا دیر خات خانا بے بجاٹے رورولے کی مغل کیگا دیر خا او ہم تی اوخرے ہم پا منہ پیسے در کی ہم تی اوخرے ہم پا منہ پیسے در کی کارا لال کا پتیاڑے کی مغل کیگا دیر خا لگا بے بجاٹے رورولے کی مغل کیگا بے بجاٹے رورولے کی مغل کیگا ایماندار شا نوکرے کی مغل کیے گا دیر خلکا بیا بجاڑے رولے کی مغل کیے گا بیا بجاڑے رولے کی مغل کیے گا آخری کڑے دا چی پمینہ کی دوکا گورے ونکی حیات وائی اشکے کی مغل کیے گا یرا دا خو بیو وائی مرگری میرا بانی چی پا مینہ کی دوکا گورے ونکی چی پا مینہ کی دوکا گورے ونکی حیات وائی اشکے کی مغل کیے گا یا بجاڑے رولے کی مغل کیے گا یا بجاڑے رولے کی مغل کیے گا دوستانو منظوری کئی اور یار دا محمد آیات پنن بندے دا یوٹیوب ہم دا سر سبسکرائب کئی